ګران لیدونکو یو ځل بیا په خیر راغلاست. ګران لیدونکو یو ځانګړی سلام هغه دوستان ته چې همدا اوس زموږ د روغ رنځور خپرونه د ژوندون په څپو ګوري. ګران لیدونکو د یادونې وړ ده چې زموږ د خپرونې نننۍ موضوع چې کومه ده هغه د بطن د درد په اړه ده، او په خپرونه کې موږ سره ډاکټر محمد احسان وردک د عمومي جراحي ناروغۍ متخصص ډاکټر میلمه دی. ډاکټر صاحب، په نورو موضوعاتو خو تاسو یادونه وکړه، که اوس راشو د دغه ناروغۍ یا د بطن د درد چې یو علت یې اکټاپک پرګنینسي وه، او په هغه باندې تاسو یو څه یادونه وکړه چې علت یې څه شی دی او نښې نښانې، که اوس یې راشو دې موضوع ته راشو چې د دغه مشکل درملنه څه شی ده. په عمومي ډول سره که تاسو په دې اړه یادونه وکړئ چې آیا دغه ناروغۍ دغه مشکل درملنه لري که نه لري، هغه طبي درملنه یې څه شی ده او جراحي درملنه یې څه شی ده، چې زموږ ګران لیدونکي هم په دې موضوع باندې لا زیات پوه شي. تشکر، ډیر ښه پوښتنه. په ابتدایي مرحله کې چې دا مریضان تشخیص شي، په مثلا شپږم هفته کې، اووم هفته کې، څلورم هفته کې، دوی ته موږ ولادي نسایي متخصص ته یاستو او دوی د طبي درملنې لاندې نیسي، چې بهترینه دوا د دوی دپاره میتوترکسات امپولونه دي، دا ورکول کیږي. دا امپولونه په داخل د رحم کې دا جنین تخریب کوي، د هغه د حجراتو د ازدیاد نه جلوګیري کوي او د منځه یې بیایي، او بالاخره که دا تداوي جواب ورنه کړي دوی ته جراحي عملیه اجرا کیږي. د جراحي عملیې په اړه ډاکټر صاحب تاسو یادونه وکړه، که تاسو په دې اړه تفصیل ورکړئ چې جراحي عملیه په کوم شکل صورت نیسي، او آیا دا جراحي عملیه اسانه ده او که نه، داسې په حساب ناروغانو دپاره کوم مشکل پیدا کیږي؟ تشکر. جراحي عملیه ولې اجرا کیږي؟ جراحي عملیه په خاطر د خونریزي چې واقع شوې ده، د مور د نجات، د ژوند د نجات په خاطر باندې دا عملیه اجرا کیږي، یعنی د یو انسان ژوند ژغورل دي. که عملیه د جراحي نه اجرا کیږي، دا مریضان شوک ته ځي، کولاپس ته ځي، کمخونی پیدا کوي، کواګولوپاتي ورته وایي، یعنی بیا وینه نه لخته کیږي، خونریزي دوامداره واقع کیږي. او د دې په خاطر باندې مریضان ته موږ عاجل جراحي عملیه ورته اجرا کوو، چې هغه په حساب لاپراتومي ده، یعنی بطن خلاصیږي او دا خونریزي توقف کیږي. په دې عملیات جراحي کې که عمل په داخل د ټیوب کې وي او دا د دوه میاشتې یو نیمه میاشتو عمل وي، دا ټیوب موږ وازوو. ټیوب د داخل نه دا په خپله کانسپټوس یا د خپل القا شده هغه جنین دا موږ بیرون ته راکوو، او ټیوب کولای شو چې موږ خونریزیګانې توقف کړو په کواګولیشن باندې برق په وسیله، او ټیوب کولای شو وګنډو او یا ونه ګنډو، داسې خپله پرېږدو، خپله هغه بیا بندیږي، په خاطر د دې چې په آینده کې دا میرمن حمل ونیسي. او په بعضو واقعاتو کې که دا ټیوب تخریب شوی وي، موږ تخریب شوی ټیوب ټول لرې کوو، که لرې نشي خونریزي دوام کوي. او دا تداوی شو. بیا هم مننه ډاکټر صاحب، دا خو شوه د دغه ناروغۍ یا د اکټاپک پرګنینسي درملنه. که چیرې داسې یو مشکل پیدا شي چې د دغه ناروغۍ درملنه، یا دا چې دغه ناروغ د په یو داسې ساحه کې قرار لري چې هغه د په لرې ولسوالیو کې یا کلي کې روغتون موجود نه وي یا ډاکټر موجود نه وي، او د دغه ناروغۍ تشخیص ونه شي او درملنه ونه شي، نو په دې حالت کې عمده مشکل چې منځته راځي، که دغه کمپلیکیشن یا د اختلاطاتو په اړه یادونه وکړئ چې کوم مشکلاتونه منځته راځي که درملنه ونه شي؟ که درملنه ونه شي، ما خو مخکې هم تاسو ته وویل مریضان دوامداره خونریزي لري، دا خونریزي پټه ده، په داخل د بطن کې ده، په اوایلو مرایلو کې نه احساس کیږي. هغه وخت مریضان شفاخانې ته مراجعه کوي، خصوصا په افغانستان کې چې دوی د زوفیت حالت پیدا کړی وي، وخت چې شفاخانې ته ځي د دوی معاینات اجرا کیږي، حتی په اولو مرایلو کې د دې هموګلوبین د وینې سویه نارماله راځي. بالاخره چې په دوی باندې یو ورځ تقریبا که تیره شي، د دې وضعیت خرابیږي، شاک ته ځي، کولاپس پیدا کوي، د وخت وویل کواګلوپاتي پیدا کوي، ټوکسیمیا پیدا کوي. او په خلاصه صورت تاسو ته ویلی شم چې دا کشنده ده، د چا دپاره؟ د مور دپاره. او باید زر تر زره یو طبي مرکز ته ورسول شي،
او درمل نه وشي. بیا هم نه داسې کو په لاندې الفاظو کې تدغه ناروغي انزار پاره یادونه وکړي چې دا ناروغي انزار څنګه دی او پروګنوز که تاسو وایئ چې د دې څنګه دی؟ پروګنوز یا انزار په اول مرحله کې که تداوی طبي اجرا شي چې هغه تداوی د پاره دوا چې موږ لرو په بازار کې میتترکساتی میتترکسات یا سیتوستاتیک دوا ده. سیتوستاتیک په دې معنا چې هغه حجرات د هغه جنین چې من سره راغلی دي هغه په داخل د رحم کې تخریب کیږي او صفر کیږي او په څنګ د دې کې موږ د مریضان دغه سویه د هورمونونو ورته تعینوو. په اکټاپیک پرګنانسي کې دغه سویه د الفا فیټو پروتین ډیر زیات جګوي او په څنګ کې د هومن کرونیک گونادوتروپین او پروجسترون سویه ټیټوي هغه هم چنان ورسره تعین کیږي. انزار خراب دي که تداوی جراحي ورته اجرا نشي. بیا هم مننه ډاکټر صاحب. دا خو شو د دغه موضوع په اړه یو څه معلومات. آیا ډاکټر صاحب تاسو په خپل د مسلک یا وظیفې په دوران کې د یو داسې مشکل یا داسې یو ناروغۍ سره مخامخ شوي یاسې کومه جالبه خاطره په دې اړه لرئ؟ نو مهرباني وکړئ که تاسو یو یادونه وکړئ کوم داسې جالبه خاطره ولرئ د اکټاپیک پرګنسي یا د حامل د رحم څخه خارج حمر پاره که تاسو وایئ. تشکر. چون زه د جراحي په بخش کې کار کوم دا یوه اکټاپیک پرګنسي یوه عاجله جراحي واقعه ده چې باید زر تر زره درملنه وشي، عملیه د جراحي ورته اجرا شي او خونریزي قطع شي. او که دوی ته صبر کوو، موږ دوی ته چانس ورکوو، وخت ورکوو، دا په دې معنا ده چې د انسان د موږ مخې سره د منځه ځي. باید په اسرت وخت کې هر څومره چې زر کولی شو دوی ته جراحي عملیه اجرا کړو په خاطر د دې چې موږ هغه سویه د اختلاطاتو مرګ میر قطع راولو. ډاکټر صاحب پر موضوع بل خو نه شي خاطرې په اړه که یادونه کې که داسې کوم دغه سره ناروغ سره مخامخ شوي وي نو مهرباني. تېره میاشت کې موږ یو مریض درلود، یوه خانمه وه د کابل د ښار نه شفخانې ته راغلې وه د شپې د خوا نه شفخانې ته چې مریض راغلی و دوی ته معاینات اجرا شوي وو. دی نارمال راپور دی الټرا ساوند دوه یا درې راپور یې درلودل، معایناتې وینې حتی دی نارمال ښوولي وو. سبا یې وخت یې ویزیت کې چې موږ مریض معاینه کړو، موږ یو مریض درلود چې دی عمل درلود تقریبا څلور نیمې میاشتې عمل یې درلود. راپور ورسره و، مریض وضعیت مخ په خرابېدو، ټکی کارت کېدو، کولاپس، شاک، رنګ زیل او دردونه یې درلودل. اما جالبه دا وه چې دا مریض د لمنې لخوا نه خونریزي نه درلودله او درد یې هم دومره شدید نه و. بالاخره موږ لیدل چې د دې مریض وضعیت خرابیږي، موږ په دې تصمیم ونیو چې دې ته یو اکسپلور لاپراتومي اجرا شي. موږ دې مریض ته لاپراتومي چې اجرا کړه چې ومې لیدل چې مریض بطن ته وینو ډک دی. بالاخره چې بطن پاک شو، صفا شو، موږ فکر کوو چې ممکن دا خونریزي د کبد جګر نه وي یا د تلې نه وي یا کوم بله خونریزي وي. بالاخره چې موږ ګورو دا مریض حمل نه درلود، د نورمال موقعیت کې حمل نه و. غیر معمول رحم ډیر کوچنک خیال ورکوي، د دې په سر باندې دغه حمل صورت نیولی و. عمل خارج رامی و د رایم پسر اکسپوز شوه و. وقتی چې موږ دا راپورته کوو چې ګورو رایم د لاندې موجود دی. بالاخره مریض ته موږ د په اصطلاح اکټاپیک پرګنانسي مو لرې کړه او خونریزي توقف کړه. پلاسنټا یې دوه عدد پلاسنټا یې درلودل، پلاسنټا په خپله ټیوب کې غار سو. او جالبه شی چې دې مریض کې و دی مایع امنیوتیک درلودله. او کتاب کې وایي چې د ابډومینل پرګنانسي کې مایع امنیوتیک موجود نه وي. او دا ډیره جالبه واقعه وه او خپله موږ هم ورته ډیر هغه و. بیا هم ډاکټر محمد احسان وردک ستاسو مننه چې زمونږ بلنه مو منله او زمونږ ګران لیدونکو ته مو د یو داسې مشکل په اړه چې رښتیا د هغې پېښې وکړه زمونږ په هېواد کې زیاتې معلومات ورکړه. تشکر. تاسو نه هم مننه. کرمدان صاحب. ګران لیدونکو دا زمونږ د دې اونۍ د روغ رنځور خپرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړه. په اخر کې به زه د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننې تاسو په بخښنه کې خدای وسپارم. الله عمل شه، خوشحاله شېبې ولرئ.